د پروګرام په دې برخه کې د عبدالغفار افغان څخه هیله کیږي چې سټیج ته راشي او په توراب صاحب جوړ شوی عنوان موږ تاسو ته واوروي. ښاغلی عبدالغفار افغان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي قدم کې ټولو مشرانو، همزولو او دوستانو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او ورپسې په کولن کې د افغانانو ټولنې د مشرتابه نه نړۍ مننه چې پرون د کار په ځای کې په حساب باندې دا بلنه راولېږله چې ومې کتو چې د توراب صاحب عکس پرې لګېدلی مې ټول کارونه شاته توراب صاحب دیدن مهم چې وي. نو تاسو به مخکې دی نه چې توراب صاحب پاکه تاسو ته نور معلومات یا خبرې ورباندې وکړو. یو جالبه قصه زموږ یو د پښتنو کورونه چې سره غټ شي نو بیا بیلیږي. نو زموږ خوریونه مو سره بیل شو، بیا یو چا ته پوښتنه وکړه وایي چې مورم د چا سره شوله. نو هغه هم ډېر باادبه او تعلیم یافته شخص وویل چې زه مې د مور سره شوم. نو هدف مې دا و چې زه د توراب صاحب د کلي یم. نو د پشت یو توراب صاحب هغه شخصیت دی چې شخصا د دوی د لیکنو نه ناولونه او د ډرامو نه او ځینې سیرونه ما ډېره انګېزه اخیستې ده او د دوی هغه لار او د لیکنو چې ما تعقیب کړې ده یو حد ته مې په ځان رسولی و چې د هغې د جملې نه موږ په خپل کلي کې همالته هم موږ د کونړ د ځوانانو په شورا باندې په نوم باندې یو شورا درلودله او د هغې ریاست به ما کولو. نو هغه د دوی د لیکنو هغه تاثیرات او انګیزه وه. نو توراب صاحب زموږ د مشرانو سره هم لنډې روابط درلودل. زموږ د کورنۍ او زموږ د کلي یو لوی ستر شخصیت دی او لیکنې ماته په خاص ډول داسې یو مزه راکوي څنګه چې ورته سپېڅلي صاحب اشاره وکوله ذهني عیاشي. نو ځینې لیکوالانو شاعرانو ته چې زه یم نو هغوی ته زه یم چې هغوی سم د بیولوژي استادان دي. نو چې یو شعر راواخلي سترګې به یې تشریح کړي او پوزه به یې تشریح کړي او غوږونه به یې تشریح کړي او غړۍ به یې تشریح کړي، نو هغې ته زه بیا د بیولوژي عیاشي استادان یم چې دغه د لیکوالۍ او د شعر چې مثلا د شعر د شعور نه وتی یو معنی یو پوهه او شعور او درنښت دی. نو د توراب صاحب په لیکنو کې د شعر اصلي مفهوم پټ دی او هر ځوان ته او هر افغان ته په لوستلو باندې یو خاص انګیزه ورکوي. نو د دغه ټولنې زما هیله هم دا ده چې همدغه شانتې درنې سنګینې غونډو ته ادامه ورکړي او راتلونکي نسل ته ځوانانو ته داسې یو فکر او مفهوم د لیکوالانو د توراب صاحب په څېر باندې د دوی لیکنې ورته وړاندې کړي تر څو په دغه پردیو وطنو کې خپل فرهنګ، کلتور او عنعنه وساتلی شي. ډېرې ټولنې زه ورته تللی یم چې هلته هغې ته فرهنګي ټولنو نوم ورکوي. نو چې زه هلته لاړ شم او هغې ته زه وګورم په هغې کې د فرهنګ د تعریف مطابق 0.00009 هغومره د فرهنګ موضوع پکې نه وي بې فرهنګي. نو بیا هغې ته زه یم چې لطفا تاسو دغه فرهنګ تعریف په کوم کتاب کې لوستی چې تاسو د فرهنګي ټولنه جوړه کړل او بیا ورته داسې برنامې نیولي دي چې هغه په فرهنګ باندې ملاندې وهل دي. نو د ټولنه بیا زه هیله او خواهش مې دا دی چې په راتلونکي کې هم کله چې موږ غونډې کوو کینو سره راټولیږو سره نو د لیکوالانو د عابد صاحب په څېر باندې د توراب صاحب په څېر باندې داسې لوی شخصیتونه را دعوت شي، هغوی په فرهنګ او کلتور باندې خبرې وکړي او د دوی چې کوم انګیزه او فکر او زحمت دی هغه ځوانانو وجود ته او وینې ته انتقال شي تر څو د دغې نه مثبت انرژي واخلي او خپل فرهنګ او کلتور ته په صحیح معناو سره پرمختګ ورکړي او سره راټولي کړي په یو ټغر باندې. نو زه داسې الفاظ نه لرم چې د دوی شخصیتونو په هکله باندې وغږېږم. د توجه مننه. الله مو راته تل خوشحاله او سوکاله لره. نړۍ مننه د عبدالغفار افغان څخه.